تازه نوې او پزړه پوری خبر، افغانستان اخر هم د هندوانو بدل د انګلیسیانو څخه واغسه شرمون کې ماته ورلو ورکړ. ګران بینوالو السلام علیکم، وخت مو بخیر، ستړي مشه. د افغانستان دونس کلنو کم عمر لوبډلې د نړیوال جام لپاره په دوهمه تمریناتي لوبه کې د انګلینډ دونس کلن لوبډلې ته د یو شمنډو په توپیر ماته ورکړه. افغان لوبډلې د انګلینډ دونس کلن لوبډلې ته د 206 منډو هدف وټاکه، چې انګلینډي لوبډلې یاد هدف پوره نشو کړی او لوبه د افغان لوبډلې پر بریا پای ته ورسېده. د دونس کلنو کم عمر لوبډلو نړیوال جام لپاره د تمریناتي لوبو په لړ کې افغان دونس کلنو کم عمر لوبډلې خپل لومړنۍ لوبه د جنوري په 12 نیټه د هند له دونس کلنو کم عمر لوبډلې سره کړې وه، چې د افغان لوبډلې ټول لوبغاړي په 40 کم منډو سوځېدلي او له هندۍ لوبډلې په 211 منډو ماته خوړلې وه. د یادونې وړ ده چې په 2016 کال کې د دونس کلنو کم عمر لوبډلو نړیوال جام په سویلي افریقا کې ترسره کیږي، چې یادې لوبې به د رواني جنوري میاشت په 18 نیټه پیل شي. د افغانستان د نونس کرنو کم عمر لوبډله د 2016 نړیوال جام په فیرس کې په ډی ګروپ کې شامل ده، چې د سویلي افریقا، کاناډا او د متحده عربي اماراتو د نونس کرنو کم عمر لوبډلو سره به لوبې وکړي. دغه نړیوال جام ته یوازې 3 ورځې پاتې دي، چې اوله لوبه به د افغانستان او سویلي افریقا لوبډلو تر منځ وشي. همدارنګه د جنوري په 28 نیټه افغان لوبډله له متحده عربي اماراتو او په 23 نیټه به د کاناډا د نونس کلنو کم عمر لوبډلې سره میدان ته راښکته شي. نو دوستانو، تاسو څه نظر لري چې افغان لوبډله به نړیوال جام کې ښه وځلیږي او کنه؟ لاندې په کمنټ کې خپل نظر موږ سره شریک کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، د الله په امان. په دعاګانو کې مې یاد ساتئ.